دا دو جوټي ولاړې ته پوس په دیکو دا لکه په 100 روپۍ دا راواله په یو لاک او یو والو په یو لاک او یو چې دا لاک ټیکټ کې پاویا بونی شي نو نګوږي والا میران شي دو لاک او شل دو لاک او شلو صحیح ده بل په سو ده درس پرېټ راته وای دا په دونیم لاک پدوانیم لاکه خو ډیر ګران نه ده خو بھائی مارو مجھے مارو مارو مجھے مارو مارو یو لاک 15 دیر زرا او دا ور پسې یو لاک لز زرا او دا یو چی کم نه یو لاک شنه ماشاءالله لکه دا ریټ پکې خده ها السلام علیکم ملګرو نور واحد یم ملګرو څنګه چې تاسو ته پته د خیر سره غټ اختر ته ورځی نږدې دي او وس پزې کلی په کلی میلې لګي او دغه میلو کې بیا خلک د قربانی ساروی اخلي خو در اصل نن د میلې ورځ او موږ ته دغه میله ډیره زیاته نږدې و نو دغه یو کوشش مې وکړو چې راشه د خپل ملګرو سره د سارو د ریټونو شریکم چې آیا ریټونه دغه تیر کلنی کال په شانتي دي او که د مهنګایي په دې دور کې ریټونه هم د سارو اسمان ته ختی دي نو دغه پوره ویډیو به د سره د سواد کې بکې وانچ په سکرین باندې شریک کوم ویډیو به د خپل ملګرو سره ضرور شیر کوئ چرته زی مو راځی د میلې چکر دل در کوم ملګرو دا تاسو کته شي ماشاءالله ډیر ښکلی او خوندور ساروی چې کم دی هغه په دې میله کې ولاړ دي تاسو ته به د میلې دا پوره مناظر چې کم دی شیر کوم او د دې ریټونو ته پوسونه بکاو د ملګرو نه یو لاک او یا زره خا د دې غوای 100 روپۍ دی لکه اڅو یو لاک 15 زره یو لاک 15 دیر زره او دا ور پسې یو لاک لز زره او دا یو چې کم دی ماشاءالله لکه دا ریټ پکې ښه دی ها او دا نور د نور مرګرو دي د دې 100 روپۍ دي د دې صرف اویا زره ها ماشاءالله ماشاءالله دا یو خوندور جوټ 100 روپۍ دي کلیواله دي د دوه لاک او شل دوه لاک او شلو صحیح ده او څه حالات څنګه دي ریټونه میټونه تیز دي که ښه دي الحمدلله دوه لاک او شل زره روپۍ دي ریټ ښه مرګرو دوه لاک روپۍ د دې غوایي قیمت ته وای ډېر چې کوم دی ټیک ریټ دی دا مرګره وای ها 2 لک روپۍ دي نه دا دا چا دی ستا دی دا باټا ریټ یو کنه گزاره بکې گزاره بکې کنه صحیح ده ډیر خوندور دی کنه دا کم ځای نه وسته دی بیراړای دا خپل لګ پر دی دی نه اغسته و دی ها ها نو بس بے پاری ها بے پاری ها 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 بیراړای نه حالات څنګه دی ریټونه څه وای سکال یاره حالات خوار شي ګران دی مړ یوازې څوري دی هر شي ګران دی کنه د کم شي په تاسو کې کم شي په تاسو کې یوازې څورو خبره خونه ده ها پروس کال دې سروې په سور وای کېدو سی یاد دی ها بالکل مې دی په 31 40 په 31 40 دی شي او ها 140 50 پورې 140 50 پورې ولواله خرچې مړه وزن نه خرچې نه نه اسی لکه چې خلکو ته اندازه وشي کنه چې سکه دې سومره مهنګای دي تقریبا خو شي ګران شو ګران دی او شي دین پری مخه ته ساوري خلا هغه شاندي ها ساوري سوي هغه شاندي مشره ته دی خو درسته سره دوه خبرې کوم ها ته میلې ته څه لپاره راغلې او ساوري راوستي کم ځی کی ساوري واړو واړو خرچ کړی دی او غټ لانی دی ها نو سوي ګرانی راغلل هر شي ګران شي هر شي دوه دوه چن خاطر ساوري خو لا لګ لګ دا دی کنه ګرانی بلم په سو دے درس پرېټ راته وای دا په دونیم لاکه په دونیم لاکه خو ډیر ګران نه ده ها بلک دي شو الکه ته خو ډیر خر ریټ نه کې دخل بو سره زه خو تیز ویم او به خکېګم نو الکه زبردست ډیر الکه ډیر یو زبردست سړی مو ولید دی وای چې دونیم لاکه او ډایرک بیا وای چې په یو لاک تي شو خو شي او کې دې شي چې خو خپه کیو کې د لاکو نم کم شي شلو ډیر زور لره شي او کدغه لاره بیا به خپل نه په لار کې نه به راويسته چرته نو ته ماشاءالله مخ کې ساروي اغستو لالې ولې دومره ورځي مخ کې رالې مې ک بیا ګران شي ها ګران شي خو نه اوس په دې موقع خو شي کنه ها صحیح ده نو وګرځې دې راو ګرځې دې ریټونه څنګه دي خپل سارت کې طبيعت نشته طبيعت ساروي لا نشته صحیح ده یار جی دا وخت سه غلط راغل ده کنه چې ټول ساروي نن سبا ډېر ګران دي هر څه ګران دي ګړو ته ګوري چې ته ګوري چې نه ته ګوري ها د زرو شه جی نن سبا په 2000 روپۍ ده صحیح او ساروي نن سبا ډېر ګوري سخت ده خو نه قرباني د خلک به خامہ خا کوي صحیح صحیح چې اوس کې جو اکثر په قرضې خو لا کوي کنه صحیح څوک د نوم د پاره کوي څوک د الله د پاره کوي او ساروي ډېر زیات ګران دي ساروي ګران دي ګران دي پر اوس کال چې کم ساروي په یو نیم لک کې اوس کال کو هغه د دوه لکو نه برابر په دوه لکو نه برابر ټیک سوځي دا ډېر خوندور جوټه ده خو پتن جوټه ده او روپۍ سوې
روپے یو لاکھ شپیتا یو لاکھ شپیتا زرا دغه خو د دې بلی سوې یو لاکھ 15 شپیتا یو لاکھ 15 شپیتا او په دې 15 شپیتا بونه شي دا لاکھ تی پریدو نه کله نه کیګنا صحیح دې مرګر ته دا سروي خمو ګور ډیر خوندور دوانه جوټی دی کنه دوانه جوټی دی او دې بکی आवाजوم کوي وای د لوګي مړ کړم ها خا دغه 100 روپے ته وی ماته یو لاکھ 15 شپیتا زر روپے ها او د دې یو لاکو پیټه یو لاک شپېته زرا ګوره قسمه قسم سارو راغلی ماشاءالله ها اره که سوندر دي 100 روپے دي ا یو لاک روپے ده دی وای ها پورا یو لاک روپے الکه دا د چا دي است بل چا دي تا د دې 100 روپے دي سوندر دی ولنی یو لاک روپے په هغه پورا دی هغه خیمه راخی نه دی ګرګنا سایده سایده یا رب خیر کړه انا که 100 روپے دی دی یاره 90000 سایده سایده مرګری تا و 100 روپے وینه درکای شپېته زرا او دې سو وې 90000 دی وې 90 دی وې شپېته لکه گزاره سره و کور کول یاره دامو دی راوستي دی یاره او نو سو پورې اخیری ورکه دته دې 15 کم شي 15 کم شي 85 85 ها نو دا هډیر پر اختیاره کنه حالات زما به خیال سروي ګران دي کنه ګران دي ها سعید سعید یو لاک ولزر پغه خو پوره ده پغه خو پوره ده یو لاک لزر یار دا خو ماته ټیک کاری پر یټ باندې ها ماشاءالله جوټه ده که جوټه ها جوټه جوټه ده کنه ها دا کم زینې دراوسته ده نه مټه نه او دا د خپل ده که دا چانه دی اغسته ده خپل ده بله ده کنه سعیده سعیده مصبه یمه پی راضی کنه راضی سو پور بی راضی لساتی لساتی زرا او ته سو و یو لاک لزر یو لاک لزر بیا ټیک ته انشاء الله خرڅ به ښه ا دې 100 روپے دی یو لاک سلوی زرا په غاخ ما خو پوره دی څلور غاخی دی سعیده سعیده او 100 روپے به پی 100 راضی چی لاک پور پی راضی یو پلاکی نه ورګه کنه لاک چې ګم دې نقصان کړي دل صحیح ده صحیح ده ریټونه هر شی ګران شو دی نو سه او دا دې خپل لګ چاندې اغسته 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 دې ها صحیح ده صحیح ده بل یو مشروم د غزې کوله مشره ته پکې اغستو لا راغله او که خرڅول لا زوب کې اغستو لا غلم خو ګران دي ګران دي د بے پار د پاره لیک قربانې د پاره نه بے پار د پاره بے پار د پاره ګران کله خرڅيږي ګران کله خرڅيږي عائشہ بس ګوره خصو چې دی وای چې خی والي نو خلګو لبي په خیر ورکه خرڅيږي نو ګران ګران او ګران خرڅو دا مشر وته وي ګران یا لو ګران خرڅو ته وته ولي وی لکه تاسو روپۍ ډیر شو دي که څه حساب دی ها غریب وله رو را د هر سړی دا شه ګران نه بار پدی خرچی راځي خلک ساتي ها ها ارزان څوک نور کینې چې ګران الو ګران نه خرڅو ها ها او نو دا خو دې غریب باغست دې په کرانی اور کړی دې په ځان په زری زری کړی ها دا خو د خو برج دا ګران دې ټوګه په واچ ولله دې مې نه تراغله وساري ګان دې نه علم نه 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 بیا مال بیا مې نه مرزا کیمرې ته ګور دا خبره کو صحیح ده ټیک ده صحیح ده جی او تاسو را وست دې اوس زه خو روزانه راغره ما چې تاسو ښه کټه به ورم خرڅو غریب وله مې خدا شر نن ګران زما ته ته علی کنه دارته و علی ټیک شو دا په څو دی لکه بس په 150 دی لور کده سیم ګران دی 150 صحیح دا ولیکا امون چې دا ولیکا ها او ولیکا